أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naša istofandunan muštasi ستاسي كستاسي بيجيج مشتاسي يو توري دي أو مشتي توري دي في عربي كي ورتواي حرف أو مركب وداغ تواي لك تسو توري تسري يو زايسي نو إن شاء الله تعالى مشتاسي الحمد لله فإذن الله سبحانه وتعالى مش دروس بري جلا توري ويلا يو زوار موايا بيامو تنوين واي چې دوا زواره دوا زیره دوا پیشه بیا مو یو حرکت وای چې یو زوار دی یو زیر دی یو پیش دی او اوازونه ډیر لاندې دي. اوس نو په دغه ځای کې به ان شاء الله تعالی زه نن تاسو ته درس درکوم دا به تاسو ښه زده کړئ ان شاء الله تعالی. بیا ډیر درس نه درکوم څلور لیکي پنځه لیکي درکوم مګر و تاسو به ان شاء الله تعالی دا هر ویډیو څو وار اوري که څو واره واوري تاسو ته بیا ډیر اسانه جوړیږي ان شاء الله تعالی. موږ تاسو په چې قران ویلو دغه حمزه چې به موږ تاسو وایي داس به وایي حمزه زور با زور به دال الف دوا زور دن ب دن دغه حمزه نکشو که یو زور دی لاندې وای حمزه زور فقط اواز یې دغه دی با زور ب دغه اواز دی توري او حرکت سره یو ځای کیږي اواز جوړي. حمزه ته چې زور ورکو اواز جوړیږي با ته که زور ورکو اواز ب جوړیږي. دال باندې دوه زورونه دي یو زور دی یو نون دی د نون اواز د تنوین نون خو تاسو په یاد دي چې تنوین نون په درو شانو کې دي په دوه زورو کې یو زور دی یو نون دی د تنوین په دوه زیرو کې زه به لیک ورته کړم زیرو نو خو لاندې کښل کېږي دوه زیرو کې یو زیر دی یو زیر دی او یو نون دی او په دوه پیشو کې پیشو د دې ته به هم لیک ورکم زورونه لوړ کښل کېږي زیرونه لاندې کښل کېږي او پیشونه هم لوړ د توري پر سر کښل کېږي په دوه پیشو کې یو پیش دی او یو هم نون دی دغه درې نونه د تنوین نون دي زه به دغه نوم بیا دلته درته وکاږم تاده نون دی واو دی تنوین واوی راکشود و حرکت وین تنوین چې شتوایی تنوین دغه درې نونه دي چې په دوه زورو کې دوه زیرو او دوه پیشو کې دي ان شاء الله تعالی راځو بیرته خپل سبق ته په موږ تاسو یو حرکت هم ولیدي او دوه حرکت مو هم ولیدي په دوه حرکتو کې نون پټ دی یو زوار دی دا بل زوار نون ساکن دی ساکن معنا ورغندۍ والا نون وچ نون داسې هم ورته ویلی سي. زه ډېر کوشش کوم چې تاسو ته ډېر اسانه کړم ډېر عربي لغاتونه درته استعمال نه کړم چې موږ تاسې هغه خلک چې نوی قرآن زده کوي هغه او یا مشران خویندې هغو دپاره اساني جوړې سي په اذن د الله سبحانه وتعالی. ښه اوس بیا شروع کوو بسم الله الرحمن الرحیم. دن دن د نون اواز ژبه د تالو سره ټینګه مشلو ستاسو پیدېږي ما دلته تاسو دروښوي چې ژبه دغه رقم د تالو سره موږ تاسې مشلو چې نون وایو که موږ تاسې نون ساکن وایو که د نون توري موږ تاسې ساکن وایو ورغندۍ ولري لکه موږ چې وایو من دغه نون موږ تاسې وایي که دا خواته اخفا و ادغام نه وي په پسې او په دغه موږ تاسې نون مکمل وایي که هېڅ شی نه و په پسې هم نون مکمل وایو او که د ستوني توري په پسې وه هم نون مکمل وایو ژبه به مو دغسې د تالو سره موږ دي من او که موږ تاسې وایو ان ان اون نو ژبه مو په دغه رقم باندې باید دغسې د تالو سره موښتي. بیرته به راسو خپل سبق ته. حمزه زور با زور به دال الف دوه زور دن ب دن دغه بدن نه وایي ما تاسو ته وویل بدن حمزه زور هم ح زور ح دال دوه پیش دن ح دن دن غنای نه کوو د نون مکمل وایو. حمزه زور خ زور خ
ذال زور ذ خ ذ همزه په خلاصه خوله وایي، خ د درنو تورو څخه د په ډکه خوله باندې وایي، ذال د ژبې سر د لوړ او لاندې غاښو ترمنځ راباسو او په نرمي سره یې وایو. سپک توری دی باریک یې وایو خ ذ خ ذ. دلته تنوین نشته. که ستاسو ورته وګورئ درې سره زورونه دي، درې سره لنډ لنډ اوازونه دي. خ ذ خ ذ ذی نه همزه زور همزه وبخشي ذال زیر ذی نون زور نه ذی نه ذی نه همزه زور ذال زیر ذی نون زور نه ذی نه همزه زور میم زور ما را زور ما را درنه وایو. همزه باریک توری دی او میم هم سپک توری دی، یا سپکی وایس یا باریک وایس، هر شی چې تاسو ګورئ هغسې ده. اوس نو همزه هم سپک توری دی، میم هم سپک توری، مګر را زور لري، درنه ده. که تاسو ورته وګورئ درې سره زورونه دي ر داسې نه وایي امره. دغه همزه موږ تاسو په عمومي صورت کې چې وو، مګر کوشش کوو چې کاشي نه کړو، ولې یو زور لري ر. همزه زور نون الف زور نه نه. دغه نون موږ تاسو ډېر نه کشو، نه په نه وایو نه په نه وایو، داسې ډېر نه کشو. نه با زور به خ زیر خی لام زور له با خی له. که ستاسو په دې ما د اوله ویډیو کې تاسو وایي چې دغه ځای که راغلی، دغه ځای که لاندې یو ټکی درلودلی هغه با دی، که پر سر ټکی درلودلی هغه نون دی، که لاندې دوه ټکي درلودله بیا یا ده، که پر سر ټکی درلودی نون دی، که دوه ټکي درلودله تا ده، که درې ټکي درلودله ثا ده. او اوس که دلته موږ زه دا نور ټوله شان ځینې پاکمه، که تاسو وګورئ دلته فقط یو ټکی لري، دغه د با خانه ده. با زور به دغه زرغونه په دې خاطر دی چې دا دروند توري دي، دلته دا درانه توري ټوله په زرغونه رنګ راوستلي دي، مګر موږ تاسې رنګونه نه زده کوو. موږ تاسې باید دا توري په یاد وي، اته سره درانه توري باید موږ تاسې په یاد وي. بیا یې وایو با زور به خ زیر خی لام زور له با خی له با خی له. خ په درنه په ډکه خوله باندې وایو، با سپکه وایو، لام سپک وایو، یو حرکت دی، یو دی، کشوی نه با خی له. پر زور باندې خوله خلاصیږي نه. که موږ وایو با خی لا، دا مو خوله پر خلاصه کړه، د مد توري مو واچول، اوازونه مو کش کړه، اواز یې نه کشیږي. با خی له با خی له. او که زیر هم نه کشو، زور هم نه کشو، یو حرکت نه کشو. با زور به را زور را زور تا دو زیر تین با ر تین با ر تین. اوس نو به مو په یوه حرکت ویله سپک توری دی په خلاص خوله وایي. را زور لري، دواړه راګانې زورونه لري، دواړه درنې ویل کېږي. با ر تین. دلته پر تا باندې دوه زیرونه دي، نون یې راباسو تین. با ر تین تین. ژبه د تالو سره موښلو تین. او دغه موږ یو بل شی زه تاسو وایم چې دغه موږ په چین نه وایو. زموږ اوس اکثره پښتانه دغه تا په چې وایي، چې د پښتو چې چې درې ټکي لري. که موږ په چین وایو معنا یې اړوو، دغه چې په قرآن کې نشته، دا خپله د تا اواز جوړوي. تین تین تین. نون به مکمل وایو. او زموږ اکثره خویندې داسې کوي چې دغه تا چې دوی وایي، که دا خلاصه تا وایي، تا په زورو باندې سمه وایي،
تن وایي، تون وایي، په پیښوي سي چې زیرو ته راسي دی په چین وایي. کوشش کوو چې په چین یې ونه وایي، دا چې نه ده، دا تا ده، تا دوه زیر تین، ب ر تین، چې اواز دې ایسته کوو. جیم زور ج، عین زور ع، لام زور ل، ج ع ل، ج ع ل، ج ل نه وایو، په همزه یې نه وایو، په عین خپله ژبې اخیره پورته کړي نرم تالو ته، د عین اواز جوړ کړي. ج ع ل. جیم زور ج، میم زور م، عین زور ع، ج م ع، ج م ع، عین ع. لنډې راګرځو. که تاسو وګورئ دا هم زورونه دي، دلته هم درې زوره وه او دلته بیا تنوین و. دغه اوازونه نقش وګر سره. ج ع ل، ج م ع، ح س د، ح زور ح، سین زور س، سین زور س، صاد زور وبخشي، ح زور ح، سین زور س، دال زور د، ح س د، ح س د. كشوينا لن اوازن ح س د، ح زور ح، شين زور ش، را زور ر، ح ش ر، ح ش ر. ح مو پستنی کې ویل، شین مو د ژبې په منځ کې ویل کېږي، موږ تاسو ویل شین، دا دواړه غاښونه سره یو ځای کېږي، شین. ح ش ر، را درنه ده، زور لري. خ زور خ، شین زیر شي، یا زور یا، خ شي یا، خ شي یا. او داسې هم نه خوشیه، دغه زیر نه کشو، یو حرکت یو حرکت موږ تاسې نه کشو. خ شي یا، لنډې راګرځو. خ زور خ درنه ده، لام زور له، قاف زور ق، خ ل ق. ډېر مرته پام، خ درنه ده په ډکه خوله وایي، لام باندې بیرته باریکې وایو، سپکې وایو، او قاف بیا دروندې په ډکه خوله وایو. خ ل ق، خ ل ق. خ پیش خو، لام زیر لی، قاف زور ق، خو لی ق، خو لی ق. خ بیا درنه ده، لام سپک دی، قاف دروند دی. دلته که تاسو وګورئ درې سره زورونه دي، خ ل ق، او دلته حرکات سره اوښتي دي، خو لی ق، خو لی ق. هیڅ نه کوي، خلیق داسې نه وایو. معنا اوري د قرآن اوازونه مو نه اکه کش کړله، پر یوه حرکت باندې هیڅ اواز نه کشو. خلیق. ذکر، ذال د ژبې سره وباسي د دواړو غاښو ترمنځ، یا خپل وړ غاښونه، دا څلور غاښونه مو د ژبې پر سر کښېږدي. ذال زور ذ، کاف زور ک، را زور ر، ذکر، را درنه وایو، زور لري. را زور ر، ف زور ف، عین زور ع، ر ف ع، ر ف ع. او دې توري ته هم خاصه توجه وکړئ چې دا په پی باندې ونه وایي، پی د پښتو توري دی. ر پ ع، د شونډانو په وچې ایسای نه وایو، موږ تاسې دغه فا وایو. خپل لوړ څلور غاښونه د لاندې شونډې په لنده حصه کې ږدو، هوا پسې راپورې وو. ر ف ع، ر ف ع. را زور ر، قاف زور ق، با زور ب، تا دوه زیر تین، ر ق ب تین، ر ق ب تین. که ستاسو ورته پام دی، دلته څلور توري سوه، تر اوسه پورې درې توري وه، دلته څلور توري سوه. نو ګرد د قرآن دغه رقم ویل کېږي، فقط ښه توجه غواړي. ر ق ب تین،
موږ تاسې هر توري په خپل حرکت وایي، د یوه توري د بل سره نه جنګوو، که وړغندی نه وي شګ نه وي یو توري موږ تاسې د بل توري سره نه ګډوو. دا ټول خپل حرکات لري. جلا جلا وایي ر ق ب تن، د نون د تنوین مکمل وایو، ژبه د تعلق سره مشلوو. سین پیش سو، را پیش رو، را دوا پیش رون، سو رو رون، سو رو رون. د یو حرکت او د تنوین در منځ ډیر فرق دی نه. دلته نون را باسو رو وایي، او دلته د نون د تنوین نون اظهار کوو، ښکاره کوو یې سو رو رون رون. د نون اواز مکمل وایو. سین زور س، ف زور ف، را زور ر، تا دو زیر تن، س ف ر تن، س ف ر تن. سین مو په یو حرکت وایي سپکتوري دی. ف مو په یو حرکت وایي سپکتوري دی. را زور لري درنای وایي را. تا دوا زیر تن، یو زیر دی یو نون دی د تنوین، نو د تنوین نون مکمل وایي، ژبه د تعلق سره مشلوو. س ف ر تن، س ف ر تن. صاد پیش سو، ح پیش حو، ف الف دوا زور فن، سو حو فن. صاد درونتوري دی په ډکه خوله وایي. دغه زرغونه حصه چې تاسې ویني دا صاد دی. د ح سر دغه ځای د ح سر دی. ح پیش حو، صاد پیش سو، ح پیش حو، ف الف دوا زور فن، سو حو فن. نون مکمل وایو، د تنوین نون مکمل وایي. پر فا باندې یو زور دی یو نون دی، او ما تاسو ته ویلې چې د دوه زورو سره دغه خالي الف خامخا راځي. د دوه زورو سره بې له تا مربوطه څخه چې موږ تاسو ویله تړلې تا سره نور راځي. دلته مثال راځي، ګوره یاده خو پېښونه دي وبخښئ، چې مثال راسي بیا زه تاسو ته وایم. واو زور و، سین زور س، طا الف دوا زور طن، و س طن. واو په یوه حرکت، سین په یوه حرکت سپکتوري دي، طا باندې دوه زورونه دي، الف خالي ورسره راغلی دی، یو زور دی یو نون دی، نون یې اظهار کوو. و س طن. طا زور ته، با زور به، قاف دوا زیر قن، تا ب قن. مشکل نه دی، خو بیا هم درانه توري او سپک توري موږ باید سره جلا کړو. تا دروند توري دی په یوه حرکت یې وایو تا، با سپک توري دی په یوه حرکت یې وایو، په یوه زور یې وایو ب. او قاف تنوین لري، تنوین، و دې ته په عربي ورته کسرتین وایي. موږ تاسې دوه زیر ورته وایو چې یو زیر دی یو نون دی، نون یې مکمل وایو. تا ب قن، طا زور طا، با زور به، قاف الف دوا زور قن، طا ب قن. طا په ډکه خوله وویله دروند توری دی، په یوه حرکت وایو طا. با په یوه حرکت وایو ب. قاف باندې دوه زورونه دي، دې ته وبخښئ فتحتین وایي، معنا دوه زوره دي، په عربي ورته فتحتین وایي. دلته د دوه زورو سره دغه خالي الف راځي. ما تاسو ته وویله یو زور دی یو نون دی، نون یې مکمل وایي، ژبه د تعلق سره مشلوو. ط ب قن، ط ب قن. طا پیش تو، واو الف دغه الف مقصوره دی، واو الف دوا زور ون، تو ون ون. دا دوه توري دي ستاسو چېرته پاڼې، دغه الف مقصوره دی. تو ون، تو ون. عین زور ع، با زور به، سین زور س، ع ب س، ع ب س. عین زور ع،
دال زور د لام زور ل ع د ل ع د ل ع ب س درې سره زورونه دي ع د ل که شوین ع د ل یا ع ب س نه وایو ع ب س ع د ل یو حرکت کشیږي نه عین زور ع لام زور ل قاف وزیر قن ع ل قن ع ل قن دلته معین په یو حرکت وای لام په یو حرکت وای قاف باندې تنوین دی کسرتین دي دغه کسرتین وای تاسو په عربي کې نسې زده کولای هیڅ خبر نه د دوه زیرونه دي چې یو زیر دی یو نون دی نون یې مکمل وای ع ل قن ع م دن عین زور ع میم زور م دال دوه زیر دن ع م دن ع م دن عين زرعي نون زورنا با ألف دوا زور بن عين بن عين بن غين زورغ با زور با را زور تا دوا پیش تن غ ب ر تن غ ب ر تن دلته دغه دواړو پیښو ته ضمتین وایي په عربي باندې په زورو ته فتحتین وایي زیرو ته کسرتین وایي پیښو ته ضمتین وایي معنا موږ داسې لکه زه په پښتو بیرته درته معنا کوم معنا موږ داسې دوه زوره وایو فتحتین دوه زیرونه وایو کسرتین او دوه پیښو ته ضمتین وایي چې موږ داسې دوه پیښ ورته وایو ف زور ف دامي درته پورا کوي غ ب ر تن غ ب ر تن غين زور غ با زور ب را زور تا دوا پیش تن غ ب ر تن ف زور ف عين زور ع لام زور ل ف ع ل ف ع ل قاف زورقة تا زورتا را زور تا دوا پیش تن ق ت ر تن ق ت ر تن قاف د درنو تورو څخه دی په یو حرکت یې وایو ق تا د سپکو تورو څخه د په یوازې زور یې وایو یو حرکت چې زه تاسو ته وایم زما ژبه دغسې اوښتې ده مطلب مې دا دی چې په یو زور وي که یو زور وي که یو زیر وي که یو پیش وي موږ ورته یو حرکت وایو نو موږ تاسو ورته ګورو چې کوم زور دی کوم زیر دی کوم پیش دی ق ت ر تن قاف پیش قو تا زیر تی لام زور ل قو تی ل قو تی ل اوږده وینا په دغه په چی نه وایو ستاسې جوړته پامې قو چی له نه دي قو تی له قو تی له ما تاسو ته ویله چې زموږ اکثره خویندې داسې کوي چې تا په زور وایي په تا یې وایي چې تا په پیش وایي په تا یې وایي چې زیر ته راسي دی په چی وایي کوشش کوو که هغه خویندې دغه عادت لري چې خپل اواز په تلیفونو کې ګرد تلیفونونه اوس ریکورډینګ لري چې تاسو کولی شئ چې خپل اواز ټیپ کړئ خپل اواز ټیپ کړئ که دغه تاسې په زیر باندې په چی وایاست چی ځینې ایسته کړئ تی یې کړئ قو تی له قاف زورقه دال زورده را زوره قاف زورقه دال زورده را زوره ق د ر ق د ر قو تی ل ق د ر قاف درندی را درنه ده دال سپکتوری دی قاف پیش کو را زیری همزه زور قو ری قو ری په دغه تور کې یو څه باریکي ده دغه یا نه ویل کېږي دغه یا نه ویل کېږي دا د همزه چوکۍ ده تاسو به داسې نه کوئ چې دغه د را زیر به ډېر راکش کړي چې یا په پسې ده دغه یا ما تاسو ته ویلی چې ټکي ونه لري حرکات ونه لري هغه یا نه ویل کېږي
په نوشته راځي، په ویلو نه ویل کېږي. دلته د الف مقصوره کار نه ورکوي، لکه موږ تاسې چې په د ذال سره وویله. زه د پیج راکښته کړم، موږ یو ځای وویله په دغه پیج کې وو، که په بل پیج کې وو، خو اوس ما هېره شوله. لکه دلته په دغه ځای کې چې تاسې ګورئ، دغه ځای کې دلته د الف مقصوره دی. موږ تاسې د دوو زورو سره یو الف راځي، د دا نور سره دغه الفان خالي الفان غدي. دلته دغه د یا په شکل الف راغلی چې دې ته الف مقصوره وایي، مګر په دغه ځای کې تاسې پام ورته وکړئ، دغه یا نه ویل کېږي. دغه یا چې ده دا فقط د حمزه پر ناستې چوکۍ ده. دا څنګه وایو؟ قاف پیش کو، را زیری، همزه زور او ری که تاسو ورته پام دی یا زه نه وایم، نه دا زیره کشم چې ری وایم او نه یا زور یا وایم. دغه حمزه دی، دغه یې زور دی. او ری او ری ری یو زیر وایو، او ری دغه د حمزه چوکۍ ده. حمزه همیشه ځان ته چوکۍ جوړوي، که زیر در مخه راغلی و یا چوکۍ کوي، که زور در مخه راغلی و الف چوکۍ کوي، او که پیش در مخه راغلی و پیش در مخه راغلی و بیا واو چوکۍ کوي. دلته دغه یوه یا موږ تاسې در اوسه پورې وویله. انشاءالله تعالی چې آینده راسو بیا زه تاسې درښوم. قاف زور ق، سین زور س، میم دوه پیش مون، ق س مون، ق س مون، مون ژبه د تعلق سره وموښلوي، مون دغسې اواز جوړ کړي. زه به درته وکاږم مون، مون میم پیش نون ساکن، دا نون د تنوین نون دی، مون، ق س مون، مون غوړه نه پور کوو، مګر ژبه د تعلق سره ټینګ موښلوو چې نون مکمل ووایو. کاف زور که، با زور به، دال دوه زیر دین، که به دین، که به دین. کاف پیش کو، تا پیش تو، با دوه پیش بون، کو تو بون، کو تو بون. نون د تنوین مکمل وایو. کاف زور که، سین زور سه، با زور به، که سه به، که سه به. کاف زور که، فا زور فه، را زور ره، که فه ره. فا ده پی نه ده نه، که په ره نه وایو، که فه ره، که فه ره، که فه ره. کاف پیش کو، فا پیش فو، واو الف دوه زور ون، کو فو ون، کو فو ون، ون ژبه د تعلق سره وموښلوي. تنوین نون وایو، تنوین نون اظهار کوو، مکمل یې وایو. که دغسې و مخته یې بل شی نه وي، دغه نون مکمل وایو. موږ تاسې وایي چې د نون ساکن قانون ته ولاړ سو، یا موږ تاسې وایي چې نون اظهار کوو. هغه انشاءالله تعالی په راتلونکو درسو کې. لام پیشلو، با زور به، دال الف دوه زور دن، لو به دن. لام پیشلو، میم زور مه، زا زور زه، تا دوه زیر تن، لو مه زه تن. لام زور له، ها زور ه، با دوه زیر بین، له ه بین، له ه بین. چې موږ تاسې پر دغه تورو باندې درېږو چې تنوین وي، چې تنوین وي. موږ تاسې هغه خوندې چې قرآن ویلی دی. اوس مثال موږ که پر دغه کفره درېږو، مثال دلته موږ ته آیات را ریاض موږ ساحت موږ داسې وایي کفر، دا راته ورغنده ورکو. که موږ تاسې پر دغه تنوین باندې درېږو چې هغه دوه زورونه دي، بیا موږ څنګه وایو؟ په یوه زور یې وایو، یو زور وایو او دغه یو الف ورسره وایو. داسې کو فو و، کو فو و، بیا دغه دوه زورونه بیا نه وایو. که موږ تاسې پر یا پر آیات ودرېږو او یا مساخت نسی، دغه رقم لو به دا دغه یو زور وایو، یو دغه الف وایو چې درېږو.
اوس په دلته که بیا موږ تاسې درېږو لو مزح پر دغه ځای باندې زه اشاره ورته کوم موږ تاسې لام پیش لو میم زور مه زا زور زه تا دوه زیر تن لو مزه تن لو مزه تن. اوس پر دغه ځای چې موږ تاسې درېږو موږ تاسې دغه تا دغه زیرونه هم د منځه ولاړه دا ټکي هم د منځه ولاړه دلته پاتې سو موږ ته ها د ورغندې سره نو یې څنګه وایو لو مزح لو مزح لو مزت نه وایو د تا اواز د منځه ولاړی لو مزح. الله سبحانه وتعالی دې وکړي چې تاسو په پوه سویاست په آینده کې انشاءالله تعالی بیا زه تاسو ته ډېر تشریح کوم. اوس ما ته راپه یاد شوه چې زه تاسو ته وایم چې موږ تاسې چې درېږو په هغه باندې چې قرآنونه وایي اوس لکه موږ دا توري داسې وایي لام زور له ها زور ه با دوه زیر بن له ه بن او که موږ تاسې درېږو آیات راته راغلی یا مو سا ختمه شوه دغه دواړه زیرونه موږ ایسته کوو دلته با ته ورغندی ورکو نو بیا ها د با سره جنګوو څنګه وایي لهب لهب نو هغه باندې قلقله کېږي. اوس دا درس تاسې دغه وخت هغه ځای مو نه دي ولې قلقله و موږ تاسې اظهار و اخفا و ادغام نور قانونونه موږ تاسې نه دي ولې فقط حرکات موږ تاسې وایو نور یې نه درته تشریح کوم انشاءالله تعالی په آینده کې چې موږ تاسې ته مخې ته راسي بیا زه تاسې ته تشریح کوم انشاءالله په اذن د الله سبحانه وتعالی. ما خو دا درس ټوله درکړي انشاءالله تعالی تاسې به دوې لیکې اوري هر ورځ دوې لیکې به اوري بیا به یو وار ټوله اوري. میم زور مه سین زور سه سین زور سه دال دوه زیر دن مه سه دن نون زور نه ستاسې دغه ځای په یاد دی نه دا دې پر سر یو ټکی دی نون دی ده نون زور نه خا دغه زرغون سر چې دی دا خا ده خا زیرخې دغه را ده چې پر تړلې ده را زور تا دوه زور تن ستاسې په یاد دی چې د تا تړلې تا سره مال الف نه راځي نه خې ر تن نه خې ر تن خا او را دواړه درانه ویل کېږي خا زیر لري او را زور لري. واو زور و جیم زور جه دال زور ده و جه ده و جه ده لنډ لنډ اوازونه واو زور و سین زور سه قاف زور قه و سه قه و سه قه واو پس په سپک توری دی سین سپک توری قاف دروند توری دی د کاف پر رقم یا نه وایو په قرآن کې معنا اوري که موږ تاسې وایو چې قاف کاف وایو کاف قاف وایو د قرآن د تورو معنا ور اړوو نو موږ تاسې ډېر کوشش کوو چې دغه قاف په ډکه خوله وایو په ستوني کې وایو د ژبې اخیره پورته کړو نرم تالو ته واو زور و قاف زور قه با زور به و قه به و قه به دا قاف دی چې موږ تاسې غټ قاف ورته وایي دا دوه ټکي چې لري تاسې دا دوه د په یاد کې چې موږ تاسې اجب ول دننه په خوله کې په هغه ځای کې ویل کېږي د ژبې اخیره ور پورته کوي و س ق و ق ب واو زور و لام زور له دال زور ده و ل ده درې سره سپک توري دي درې سره لنډ لنډ حرکتونه دي لنډ لنډ یې وایو و ل ده زورونه دي حرکات چې زه درته وایم زما مطلب یې زوري که زیري که پیشي یو حرکت دی د دغه نوم حرکت دا حرکت دی او درې سره چې موږ سره ځای کې زور زیرو پیش حرکات جمع ده واو زور و ها زور ها با زور به و ه به و ه به ها پیش خو میم زور ما زا زور زه تا دوه زیر تن هو ما زه تن هو ما زه تن ها پیش خو دال الف دوه زور دن هو
دن ألف مقصورة دي هو دن. الحمد لله دا زموږ تاسې سبق و په دې هفته کې ما 2 ویډیوګانې در جوړ کړې دا 2مه ده ان شاء الله تعالی. بلې هفتې ته زموږ تاسې چې 9م سبق کېږي ان شاء الله تعالی دغه چې موږ تاسې وایي تیره زور تیره زیر چپه پیش یا په عربي په دغه ورته وایي په اردو ورته وایي کړه زبر کړه زیر الټه پیش. موږ تاسې دغه ته ولاړ زور وایو یا تیره زور وایو. د دې سبق زموږ تاسې ان شاء الله تعالی په راتلونکي ویډیو کې د هغه څخه در مخه به موږ تاسې ډېر کوشش وکړو چې موږ تاسې دغه یو زور یو زیر چې وایه دا باید کش نکړو، باید ډېرې په اسانۍ سره ووایو. دا به یو زه تاسې ته روان ووایم او موږ تاسې چې وویل چې په فرواني وایه فرواني وه که فرواني وه خو زما اوس ایر دی چې موږ څنګه وایه خو موږ همیشه فا په پا وایو په پی وایو وبخښئ. نو دلته زه درته وایم چې روان یې وایو روان یې ان شاء الله تعالی داسې وایي ابدن احدن اخذ اذن امر انا بخل بررة جعل جمع حسد حشر خشية کوشش کو چې یو حرکت هم کش نکو نزور کش کو نسیه خلق خلق ذكر رفع رقبة رقبة سرور سرور 2 رګانې دي دا یو په یوه حرکت ده یو پیش ده او دا په تنوین باندې وایو یعنی په 2 پیشو یې وایو نون یې مکمل وایو سرورن سفرتن نون مکمل ژبه مو د تالو سره مشکل دا د مخ د غاښو د تالو سره مو ژبه باید ټینګ وموښتي. صحفا وسطا طبقا طبقا طوا عبس عبس عدل عدل علق علق عمد عمد عنبا عنبا غبرة فعل فعل قطرة قطرة قتل قتل قدر قدر قرئ اساسي فعل چې مال دغه یا چوکۍ ده د حمزه نه دا راکه شوی چې د یا په خاطر باندې دغه یا هیڅ شی نه ده دغه یا فقط او فقط یو چوکۍ د حمزه پر ناستې بیا به درته داسې کومه چې دغه یا نه ویل کېږي قرئ قرئ قسم قسم كبد كبد دال آواز دن كتب كتب كسب كسب كفر كفر کوشش کوئ چې سره بیا نه جنګ واري په خپل حرکت وي په خپل زواري وای كفر كفر را درنه وایو كفوا كفوا
ون لو بدن لو بدن لو مزتن لو کشوینه لو میم په یو زبر باندې وایي م ز په یو زبر باندې وایي ز تا په دوه زیرو وایي تن لو مزتن لهب لهب مسد مسد نخرة نخرة که هغه خویندې نه پوهېږي چې دغه ځای څه معنا لري دوهمه ویډیو وګوري د نوراني قاعدې دلته دغه خانه ما تاسو ته تشریح کړې ده ما تاسو ته ویل چې یو ټکی پر سر و نوندې کې لاندې ټکی و بعد دغه سر چې دی دغه خا ده دغه دلته ټکی ده دغه د خا ټکی دی او را خو نو ټکی نه لري را ورسره تړلې ده نه خرتن نه خرتن وجد وجد وسق وسق وقب وقب ولد ولد وهب وهب همزة همزة هدى هدى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين الله سبحانه وتعالى تسكولة أسانك آمين يا رب العالمين آمين